د جمهوری نظام افغان پاوستا ورکل شوی د اوه عرب ډالرو امریکایی پوځي وسایل طالبانو ته ورپاتې شوی. د امریکا د دفاع وزارت وایي چې د شاوخوا اوه عرب ډالرو په ارزښت پوځي وسایل په تیر اګست میاشت کې د امریکایي ځواکونو له وتلو وروسته پر خپل ځای پاتې شوي او اوس د طالبانو لاسته ورغلي. د افغانستان اسلامي امارت حکومت تر اوسه په دې اړه څه نه دي ویلي. د امریکا کانګرس د سی این این لخوا د هغه خپره شوي رپورټ په اړه څېړنه پیل کړي چې وایي د امریکایي ځواکونو تر وتلو وروسته په افغانستان کې د شاوخوا اوه ارب ډالرو په ارزښت پوځي وسایل طالبانو ته ورپاتې شوي دي. سی این این خبری ادارې د امریکې د دفاع وزارت لخوا په یو تازه رپورټ کې ویلي چې دغه وسایل په تیرو شپاړسو کلونو کې د افغانستان د مخکنیو امنیتي او دفاعي ځواکونو ته ورکړل شوي وو. ځینو رسنیو رپورټونه ورکړي وو چې امریکایي ځواکونو له افغانستانه په بشپړه توګه تر وتلو مخکې خپل یو شمیر پوځي وسایل په دې هیواد کې ځای کوي، خو اوس رپورټونه وایي چې یو شمیر وسایل ترې پاتې او د اسلامي امارت لاسته ورغلي دي. په افغانستان کې د امریکایي ځواکونو د پاتې پوځي وسایلو په هکله مخکې کاره معلومات نه وو، ځکه د امریکې کانګرس له دفاع وزارت وغوښتل چې په دې هکله یو رپورټ ترتیب کړي او د کانګرس غړو ته یې وسپاري. سینین د دې رپورټ په حواله لیکلي چې د امریکې دفاع وزارت د دغو پاتې شویو پوځي وسایلو د ترلاسه کولو یا ځای کولو لپاره افغانستان ته د بیرته ورتګ څه پلان نه لري. د پینټاګان یو چارواکي د نوم نه ښودلو په شرط منلي چې دغه رپورټ د کانګرس په غوښتنه ترتیب شوی، خو د رپورټ پر جزئیاتو له تفسیري کولو یې ډډه وکړه او زیاته کړه چې دغه رپورټ تر اوسه په عامه توګه نه دی خپور شوی. په رپورټ کې ویل شوي چې له 2015 تر 2021 میلادي کال پورې د افغانستان د مخکنیو دفاعي او امنیتي ځواکونو ته د 13.6 ارب ډالرو په ارزښت پوځي وسایل او آلات ورکړل شوي وو. اټکل کېږي چې په دغو وسایلو او سامان آلاتو کې الوتکې، ګوله بارود، پوځي وسایل، وتلې، مخابراتي وسایل او نور پکې شامل دي چې د 2.12 ارب ډالرو په ارزښت په افغانستان کې پاتې دي. په رپورټ کې د هغو الوتکو ارزښت چې د امریکایي ځواکونو تر وتلو وروسته په افغانستان کې پاتې دي شاوخوا 930 میلیونه ډالر ښودل شوی دی. امریکایي ځواکونه چې له افغانستانه وتل 58 الوتکې چې امریکا جوړې کړې وې د کابل په هوایي ډګر کې ولاړې وې. د پینټاګان په رپورټ کې ویل شوي چې دغه الوتکې غیر فعاله کړل شوې وې، خو د افغانستان اسلامي امارت حکومت د انجینرانو لخوا بیرته ورغول شوې. په دې رپورټ کې دا هم ویل شوي چې د افغانستان د مخکنیو وتلو والو ځواکونو د جیکوم 6900 پوځي موټر ورکړل شوي وو. د 12000 مرمۍ ضد بکتر بند موټر په ګډون 40000 اسلامي امارت په لاس ورغلي. پینټاګان وایي معلومه نه ده چې له دغو موټرو کار اخیستل کېدای شي که نه. سی این این د دې رپورټ په حواله ویلي چې د افغانستان د مخکني پوځ له ورکړل شویو 4200 توپکو څخه څه باندې 3000 د امریکایي ځواکونو تر وتلو وروسته په افغانستان کې پاتې دي. د پینټاګان په رپورټ کې دا هم ویل شوي چې د شپې لخوا د لیدلو ځانګړې عینکې، د بایومیټریک د ځای د پیدا کولو وسایل، د ماینونو او چاودیدونکو موادو د شنډولو وسایل هم په افغانستان کې پاتې دي. په دې رپورټ کې د دغو ځانګړو پوځي وسایلو شمیر شاوخوا 240000 ښوول شوی چې هلته پاتې دي. د امریکې دفاع وزارت ویلي چې له 2000 لومړي څخه تر 2016 میلادي کال پورې شاوخوا 825 ارب ډالره یوازې د افغانستان پر پوځي چارو لګولي، خو د براون پوهنتون وایي په تیرو 20 کالو کې امریکایي ځواکونو په افغانستان کې د 2.3 ارب ډالر لګولي دي. خو بل اړخ ته ډونالډ ټرمپ بیا ویلي چې له امریکا وروسته افغانستان د پوځي وسایلو په لرلو سره د نړۍ په هیوادونو کې دوهم ځای لري.